پخوا زمانه کې په یوه کلي کې یوه ظالم پادشا واکمن و. په خلکو یې د ځان عبادت کاوه او هغه یو زوړ جادوګر درلود. جادوګر پادشا ته وویل، زما عمر ډېر شوی، ما ته یو ماشوم راولېږه چې هغه ته جادو ورزده کړم. یو ماشوم یې ورولېږه چې جادو ورزده کړي، خو الله تعالی دغه ماشوم ته د خیر اراده کړې وه. جادوګر ته په لاره کې یو راهب و چې د الله تعالی بندګي کوله. نو ماشوم د هغه سره کېناست او د هغه خبرې یې واورېدې او خوښ یې شوې. یوه ورځ کله چې ماشوم په لاره روان و، هغه ته یو لوی حیوان راووت چې خلک یې بند کړي و او څوک ترې تللی نه شو. ده وویل، نن به زه معلوم کړم چې جادوګر غوره دی او که راهب. نو هغې و تیګه راواخیسته او ویې ویل، ای زما ربه، که د جادوګر کار څخه تا ته د راهب کار خوښ وي، نو دا ځناور ووژنه تر څو خلک تیر شي. هغې وویشت او ویې واژو او خلک لاړل. راهب ته راغی او قصه ورته بیان کړه. راهب ورته وویل، زویه ته نن له ما څخه هم غوره یې او ته به ازمایل کېږي. که چېرې ته وازمایل شي نو ما چاته ونه ښایي. د دې ماشوم کرامت دا و چې مورزادي ړون او جزام مرض تداوي به یې کوله او د خلکو د ټولو ناروغیو درملنه به یې کوله. نو د پاچا یو ړون ملګری و، دا خبرې واورېده. هغه ورته ډېرې ډالۍ راوړلې او هغه وویل، دا ټولې ډالۍ ما ستا لپاره راوړي که چېرې تا ماته شفا راکړه. ماشوم وویل، زه هېڅ چاته شفا نه ورکوم، شفا خو الله تعالی ورکوي. که تا په الله تعالی باندې ایمان راوړ، زه به د الله تعالی نه ستا لپاره دعا وغواړم، تا ته به هم شفا درکړي. ړون په الله تعالی باندې ایمان راوړ او هغه ته شفا ورکړه. کله چې هغه د پاچا غونډې ته راستون شو، پاچا ورته وویل، ستا سترګې چا بینا کړې؟ هغه وویل، زما رب. پاچا وویل، ته له ما پرته بل رب لرې؟ سړي وویل، زما او ستا رب الله تعالی دی. نو پاچا هغه ونیو او تر هغه یې شکنجه کړ تر دې چې ماشوم یې ورته وښود. هغې راوست. پاچا ورته وویل، بچیه، ستا جادو دې حد ته ورسېد چې د ړندو او د جزام علاج کوي او دا دا کارونه کوي. هلک وویل، زه هېچا ته شفا نه ورکوم، شفا خو الله تعالی ورکوي. نو هغې ونیو او شکنجه کړ تر دې چې راهب یې ورته وښود. هغه راهب یې راوست. ورته یې وویل چې بیرته له خپل دین څخه راوګرځه. هغه انکار وکړ. د هغې د سر په مینځ یې اره کېښوده او هغې دوزی کړ. بیا یې د پادشا ملګری راوغوښت او ورته یې وویل چې له خپل دین څخه راوګرځه. هغه هم انکار وکړ. د هغې په سر یې اره کېښوده او هغه هم یې دوزی کړ. بیا یې ماشوم راوغوښت او ورته یې وویل شول چې د خپل دین نه راوګرځه. هغه هم انکار وکړ. پاچا خپلو عسکرو ته حکم وکړ چې د غره سر ته یې بوځئ، که له خپل دین څخه راوګرځېد که نه نو له غره سره یې له خطا کړئ. دې وخت کې ماشوم دعا وکړه او ویې ویل، ای زما ربه، ته زما لپاره د دوی نه کافي شي. غر ولرزېد او ټول ترې راپرېوتل. ماشوم پاچا ته راغلی. بیا پاچا خپلو عسکرو ته حکم وکړ او ویې ویل چې لاړ شي دا د سمندر مینځ ته بوځئ، که له خپل دین څخه راوګرځېد که نه نو سمندر مینځ کې خطا کړئ. دې وخت کې بیا ماشوم دعا وکړه او ویل، ای زما ربه، ته زما لپاره د دوی نه کافي شي. کښتۍ پرې واوښته او ټول غرق شو. ماشوم بیا پاچا ته راغلی او ورته یې وویل چې ته ما هېڅکله نه شي وژلی تر څو چې هغه څه ونه کړې چې زیر ته وایم. پاچا وویل، هغه څنګه؟ ماشوم وویل، په یوه ځای کې خلک راغونډ کړه او ما په در وزاړوه. بیا د زما د کانټې څخه یو غشی راواخله او ما پرې وولي او داسې ووایه، شروع کوم د الله په نوم چې د ماشوم رب دی، که چېرې ته دا کار وکړ بیا ما وژلی شي. نو پاچا هغه وویشت او ویې ویل، شروع کوم د الله په نوم چې د ماشوم رب دی. هغه مړ شو. خلکو وویل، موږ د ماشوم په رب ایمان راوړ، موږ د ماشوم په رب ایمان راوړ. پاچا ته وویل شول، قسم په الله، ته چې د څه نه یېرېدې هغه په تا نازل شول. خلکو خو ایمان راوړ. پاچا د لارو په دروازو کې د کندو ویستلو امر وکړ او اورونه یې پکې بل کړل او ویې ویل، هر څوک چې د خپل دین نه اوړي په هغه کې وغورځوئ. نو دوی همداسې وکړل تر دې چې یوه مؤمنه ښځه له خپل ماشوم سره راغلله. هغه وروسته شوه چې پکې ونه غورځېږي. ماشوم ورته وویل، مورې صبر وکړه، ځکه ته په حقه یې. دا هغه د کندو خاوندان دي د چا په اړه چې الله تعالی موږ ته
په سورۃ البروج کې قصه بیان کړې ده. الله تعالی فرمایي هلاک شو د کندو خاوندان چې اور و ډیر خشاک والا، کله چې دوی په هغه باندې ناستو او دوی په هغه کار شاهدان وو کوم چې په مؤمنانو باندې کولو، او بد نه ګڼلو دوی د هغوی نه مګر دا چې هغوی ایمان راوړی وو په الله چې زورور او د ستاینې وړ دی، هغه ذات چې هغه لره بادشاهي د اسمانونو او ځمکې ده او